پرتونم دي څومره ډاکټراني چې د کابل په شفاخانو کې دي نو ټول نن موږ غوښتنه کوو چې خپل وظیفو ته په اطمینان باندې راسي داسې اطمینان چې د دې نظام نه مخکې کېدی شي د خویندو یو څه د ترس احساس کوو د دې نه وروسته بالکل د ترس احساس ولکه تاسې د موږ خویندې تاسې د موږ مورګانې تاسې موږ د جامعات تاسې په ضرورت لري په تاسې د دې ملت پیسې خرڅ شوي دي نو صرف د دې اطمینان لپاره موږ راغلي یو. آخر دعوانا الحمد لله.